د پی ټی آی نن یو ځل بیا په اسلام آباد ډی چوک کې احتجاج دی چې دا احتجاج په دې وجه باندې دی چې عمران خان سره ملاقاتونه بند شوي دي او د پی ټی آی لیډرشپ وکیلان او د عمران خان خوریانو بار بار دا مطالبه کړې ده چې زموږ عمران خان سره ملاقات وکړي. عمران خان سره ملاقات نه کېدو په وجه باندې دا احتجاج به نن په ډی چوک اسلام آباد کې کیږي. جی دې احتجاج نه مخکې پرون الیمین ګنډاپور یو اجلاس هم راغوستو چې په دغه اجلاس کې پرون الیمین ګنډاپور ټولو کسانو ته ذمہداریانې ورکړې وې. هر سړی ته خپل ذمہداری د دې احتجاج حواله سره پرون اجلاس کې ورکړې وه چې الیمین ګنډاپور سپیشلی د دې احتجاج دپاره اجلاس راغوستو چې دا اجلاس به مونږ څنګه کامیابو، دا احتجاج به مونږ څنګه کامیابو، عمران خان سره ولې ملاقات نه کیږي، حکومت ولې اجازت نه ورکوي چې د عمران خان لیډرشپ د پی ټی آی لیډرشپ یا د عمران خان فیملی یا د عمران خان وکیلان کپتان سره ملاقات وکړي، آخر څه وجه ده؟ بل طرف ته حکومت پی ټی آی حوالے سره مختلف خبرې کوي، حکومت د عمران خان ملاقات نه کوي، پته نه پس وجه حکومت د عمران خان سره د خپلو کسانو ملاقات نه کوي. دې حوالے سره د پی ټی آی چې کم کارکنان دی هم په تشویش کې دي چې آیا عمران خان بیمار دی یا څه بل څه وجه ده چې حکومت اوس پټي او د ده ملاقات خپلو کسانو سره نه کیږي. بل عظما بخاري هم پرون یو پریس کانفرنس کړی دی چې په دغه پریس کانفرنس کې عظما بخاري ځان سره یو بابا کینولی. عظما بخاري د نون لیگ ښځه ده جی، ځان سره یو بابا کینولې او دا دعوی کوله. بابا وی چې پی ټی آی زما خورایې غایب کړی دی او دا خورایې چې دی کم یادی نو هغه د پی ټی آی ایم این اے دی. نو پی ټی آی والا وی خپل کسان غایب کړی دی او پکې زما خورایې هم غایب کړی دی، اغوای کړی دی. اصل کې دا شفقت اوانو جی چې بیا څه ټایم پس شفقت اوان خپل راغو او هغه پریس کانفرنس وکړو چې دا کم بابا وی چې زه د هغه زما خورایې دی او زه ماما یم. نو دا زما ماما نه بلکې زما نوکر دی او زه په خپل مرضی باندې سایډ لشوې ما دې کې د پی ټی آی هیڅ قسم انوالومنت نشته دی جی. بل منظور پښتین چې کم اجلاس شوی کم جرګه شوی ده پاغه کې منظور پښتین کم مطالبات کړی دي پاغه باندې هم په دې ویډیو کې خبره کوو. خو نن چې کم د پی ټی آی اجلاس جرګه د احتجاج دی په اسلام آباد ډی چوک کې نو دا احتجاج انتهایی ضروری دی ځکه خبرونه دا هم راځي چې په 17-18 اکتوبر باندې کې دیشي حکومت آئینی ترمیم وکړي او کچر حکومت آئینی ترمیم وکړو او عمران خان ملټری کوټ ورکو نو بیا د عمران خان سره ملاقات یا دغه بیان بالکل ناممکنه بشي جی. خا منظور پښتون خپل جرګې په اختتام چې کم اعلان کړي په هغه تفصیلا خبره کوم. منظور پښتون ویلی دي چې جرګې دا فیصله کړې ده چې دهشتګرد تنظیمونه او آرمی دي په دوو میاشتو کې زموږ ځای نه اوځي چې کم قبایل علاقې دي او که په دوو میاشتو کې امن را نغلو او دغه قوتونه او نه وتل نو بیا به جرګه فیصله کوي چې څنګه به موږ دغه تنظیمونه دغه قوتونه د خپل علاقې نه وباسو. جرګې دا فیصله هم وکړه چې بجلی د پښتنو د وطن پیداوار دی، بجلی په کې پی کې کې زیاده پیدا کیږي او په قبایلو سیمه کې دا بجلی دی مفته په کار ده چې ورکړل شي او د کې پی کې چې نور څومره هم علاقې دي نو په کار ده چې دغه بجلی یونټ 5 روپۍ کې خودل شي جی. جرګې وایي دا فیصله هم وکړه چې ډیورن لاین چې څومره تجارتي ګټونه دي هغه ټول دې کلو کړل شي او بغیر پاسپورت او ویزې دي الاو کړل شي کسان چې ان اوټ کول شي افغانستان ته، افغانستان نه پاکستان ته او پاکستان نه افغانستان ته. څنګه چې وایي 2010 پورې دغه ګټونه ټول کلو د تجارت دپاره یا د خلکو دپاره. ښه کمنټ په تاسو کوي کولای شئ په بالکل. زه صرف د منظور پښتین چې کم بیان دی هغه تاسو سره جاری کوم. جرګې وایي دا فیصله هم وکړه چې د پښتنو په منځ کې چې کم قبایلو ترمنځ ترخی دی دشمنیای دی نو هغه حوالی سره هم یو تنظیم جوړ شوی دی چې به د دې منځ کې روغ راولي، دغه پښتنو منځ کې د قبایلو په منځ کې به روغ راولي. قبایلي علاقو د پاره چې کم فندونو او امداد اعلان شوی دی نو هغه د قبایلو ته ورکړل شي جی. منظور پښتین دا هم وی چې د جرګې څومره هم سیاسي کېدیان ګیر شوی دی، گرفتار کړل شوی دی نو هغه له دې رهایی ورکړل شي. نور هم ډیر زیات ګڼ تعداد کې منظور پښتین خپل مطالبات د حکومت مخې ته کې خو دي چې په دې ویډیو کې دا سم مطالبات تاسو سره ما شریک کړل. د ویډیو کتلو زیاته مننه. والسلام.